په خیر راغلی یو ځل بیا. نن ورځ په دې ویډیو کې موږ د AUAF یعنی American University of Afghanistan د لیسانس په بخش کې افغانانو دپاره آنلاین بورسونه اعلان کړي دي. دغه بورسونه چې دي د افغانانو دپاره دي او 100% آنلاین او وړیا دي. دا خاص د لیسانس په برخه کې دي. په تېرې ویډیو کې موږ د ماسټرۍ دپاره کوم بورسونه چې اعلان کړي وو ویډیو مو جوړه کړې وه. نو نن ورځ به یا په دې ویډیو کې به موږ د اړه خبرې کولی شو چې څنګه موږ د دې بورسونو ته اپلای وکړو. دې دپاره کوم چې د لنګویج یا د ژبې شرایط چې دي ټافل الټس کوم سند ته ضرورت نشته. پکې هم نارینه هم ښځینه کولی سي لیول چې دا دغه بیچلر لیسانس دی. نو دلته موږ راځو اپلای فار دیس اپورچونټي باندې کلیک کوو او د افغان امریکن ویب سایټ ته ځو. دا څو ورځې مخکې اعلان شوي خو بیا څه ویب سایټ کې چې دی وو د امریکن مشکلات ستونزې راغلې. نو بیا هغه دوی ختم کینسل کړل، له منځه یوړ هغه کومه طریقه چې وه. نو اوس یې بیا د هغه دپاره یو نوی فورم یا فورما اعلان کړه چې له دې طریقه تاسو کولی شئ د 23 د اکتوبر نه تر 28 د اکتوبر پورې دوباره اپلای وکړئ. چېرته تاسو مخکې اپلای کړي نو هغه بیا له منځه تللې ده، تاسو باید نوی اپلای وکړئ. نو اوس موږ راځو چې موږ څنګه کولی شو دغه فورمه ډکه کوم شرایط او کوم اسنادو ته ضرورت ده او څنګه موږ دغه فورمه ډکولی شو. دلته موږ راځو اول کې پلیز پرووایډ یور ایمیل اډرس. دلته موږ ایمیل ادرس لیکو په دې ځای کې، او بیا فرست نیم ده لومړی نوم لیکو په دغه ځای کې، لاست نیم ده دوهم نوم اخري نوم موږ لیکو، جنسیت مو چې ده ښځینه یا نارینه یې، are you currently living in Afghanistan اوس په افغانستان کې ته اوسېږي، name of province you are currently living in او د هغه ولایت نوم چې ته اوس په هلته استوګن یا اوسېږي د هغه ولایت نوم به ولیکې په دې ځای کې. how you graduated from high school مکتب نه یا د لیسې نه فارغ شوی، هغه د ختمه کړې ده، مکتب د ختم کړی ده، او که چېرته د یس وي یس پکې یا نو نو به یې، خو حتما تا باید مکتب ختم کړی وي ځکه دلته لیسانس دپاره اپلای کوي. do you have access to your official high school diploma ډیپلوما ته لرې، او که چېرته I only have my school transcript که چېرته خالي ترانسکریپټ لري نو بیا به دغه انتخاب کړي. نشاتنامه تر اوسه نه یې اخیستې نو ته کولی شې بیا ترانسکریپټ هلته اپلوډ کړي. او کوم د انګلیسي ژبې سند یا سکور کوم دا ته لرې، که هغه ډیلینګو وي یا ټافل وي آیلیټس وي، او که ته چېرته نه لرې بیا موږ دا انتخابو چې I don't have any valid test score. پلیز پرووایډ اس یور ټیسټ سکور، که چېرته ته لرې نو دلته به ته خپل سکور ولیکې څومره نمرې دې اخیستې، که په آیلیټس کې، ټافل کې یا په ډیلینګو کې وي. دلته بیا راځو، دلته وایي چې have you ever enrolled and taken courses at another university or are you currently enrolled at another university. یعنې ته په بل کوم پوهنتون کې د داخله اخیستې ده یا کامیاب شوی وي. که چېرته ته بل پوهنتون ته کامیاب شوی یا د هلته درسونه شروع کړي یس نو به انتخاب کې، که چېرته د اخیستي خو یس که یا چې نه اوس پورې تا د کوم پوهنتون ته نه یې کامیاب شوی لار دې نه ده پیدا کړې بیا موږ نو انتخاب کې. دلته بیا چې دا how you earned a bachelor degree at another university، که چېرته دا وایي چې تا کوم بل پوهنتون نه لیسانس کړی ده یا ته غواړې دویم لیسانس وکړې، نو که چېرته دې کړی وي خو یاس که نه دې کړی نو به انتخاب کې. دلته بیا وایي چې do you have the following required documents، وایي ته دا لاندې اسناد لرې، official high school diploma د مکتب شهادتنامه لرې، official high school transcript یا درې کلنې نمرې لري، تذکره لري، پاسپورټ لري، او د انګلیش یا د انګلیسي ژبې کوم سند یا ټیسټ لري. دغه کوم چې ته لري هغه ټول بیا انتخاب کوي، چې نه لري هغه پرېږدي. دلته بیا اخر کې وایي چې please confirm that you have provided us with your correct email address. Please retype it here and double check it for accuracy. یعنې دلته بیا دوباره خپل ایمیل ولیکې د هغه دپاره د یعنې چې ته وایي چې همغه ایمیل زما صحیح ده نو تو بیا د دوباره تکرار په خاطر باندې د کنفرمیشن دپاره ته دلته ایمیل ولیکې. دا ټول به ډکې او سبمیټ به یې کړې. موږ داسې انتخابو یا دا نو کوم یو چې ته انتخابوي هغه انتخاب کې. او نور اسانه طریقه ډېره اسانه ده او
کوم یو چې لري یا چې زه نه لرم بیا دا انتخابوو. نو دلته خپل ځوابونه مو ټول ولیکئ څنګه مې چې مخکې ذکر کړل. نو اخر چې ټول دغه ډک کړل نو سبمیټ به کړئ. نو د دې لپاره به تاسو غوښتنه ولېږل شي او وروسته به تاسو سره کوم کسان چې شارټ لیست کېږي بریالي کېږي تاسو سره خپله د افغان امریکن کوم ایمیل له لارې تاسو سره تماس ونیسي.